Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gran kutun ko zaim hira hayat parwana rokh sehat ki taw tol kutun ko tahar kale wa am umid laram ki kam sima bande hunga da waq guri musafir azam guru na fain de no umid laram ki tiktok pe allah mo rokh jo lara da dua ga ni dasta su da parwa ko tol umar gran kutun ko mung sara waqt short wi der jat kam wi bimare zyadtar patishi نو زب کوشش کوم چې انټروډکشن لو هوندې مونږه مختصر وکړو په بیمارو باندې مونږه زیاتره خبرې اترې وکړو مونږ سدا وخت چې زه یوازې نیم همیشه په شانتي مونږ سره زمونږه ډاکټر عبدالرشید خان د هومیوپاتیک بیتا جبادشاه چې کم دیرش کاله ایکسپیرینس لري تجربه لري په دغه فیلډ کې ورسره ورسره ټولونه ښکلې خبره خدا ده چې هغې پهله ایم بی بی ایس کولو بیا دومره متاثره شو خپل هومیوپاتیک فیلډ نه چې هغې ایم بی بی ایس پرېښودو او رالل هومیوپاتیک فیلډ ته بیا په هومیوپاتیک کې دی لګیا دي تر اوسه دغه زده کړه کوي نو راځو ډاکټر صاحب سره سلام دعا کوو دی تر مخه وړاندې کیږو چې نن د بیمارو په حق لباندې ډاکټر صاحب سوئ السلام علیکم ډاکټر صاحب څنګه تاسو بسم الله الرحمن الرحیم وعلیکم السلام هیرا بچی ډیره مننه شکریا لومبی خو دا ای وی ټی خیبر چې څونه ټیم ورک دی د دې یو جهان مننه چې ما له تیر څلور پنځو کالونه عزت راکړی دی او دا روغ صحت پروګرامې جاری وساري ساتلې دی ډیره مننه ډیره مننه ډاکټر صاحب تاسو ته پروګرام کې هر کله وایم په خیر راغلی مهرباني ډاکټر صاحب امید لرم چې تاسو هفته په خیر تیر شئ الحمدلله د الله پاک ډیر رحم دی بالکل ډاکټر صاحب خبره ته خو زموږ همیشه په شان د سن سره کې او شی خو نن چونکی بیا ګلی راځي چې زما بیماری تاسو ډیسکس نه کا یا موږ ته علاج نه ویلو یا خبر و نشو نو راځو شالم خان مینګوري سره تعلق ساتي عمر 55 سال دی جوړونو درد دی ورته جوائنٹ ایشو دی ورته جوړونو درد که به هره به چیز دا خبرو کوم جی چې ما مخکې ویلې اوس هم دا خبرو کوم چې په جوړونو تکلیفونو په خوا مشرانو ته و همیش ته پاره بچری انسان 50 سال نه وړې دو افټر 50 ایئرز کې کار به زنانو او کناری نه وو نو هغې به مطلب دا دی چې دردونو ګولۍ مولۍ به یې اچولې اوس معاشره کې آلریډي موږ د 30 سال نه ناست یو پریکټس کوو اوس موږ له ینګ ایج کې نن ما ته یو ماشومه راغله یو ماشومه لورې را او ټوله کږه وږه شوې وه او ډېره په تکلیف وه هغې چې کوم پر یاد ما وکته نو زه ډېر خپم شوم نو دا صرف او صرف په دې معاشره کې کم چې انسان له د کم قسم ویټامن د خوراک ضرورت دی نو هغه مونږ نه خورو چې کم نیچرل فوډ دی هغه مونږ نه خورو مونږ کوشش دا کوو چې مونږ د خولې ذایقه په هایبرید سیزونو کم فاست فوډ دی په دې باندې هغه مونږ بدن له اډوکي له هغه طاقت نه راکوي پخوا به مطلب دار چې تاسو په تاریخ کتلی مشرانو زنانو به میچنې غنم به پخپل وړو کولو یا مالګ شوا یا د کور کار کسب شو د کور کار کسب ډیر کارونه به داسې وو چې د زمیندارۍ کار به هم زنانو کو او ورسره به بچی م روړله کور به هم ساتو خو د هغوی په بدن کې بیماری نه وی اوس زمونږه چې کله زنانه راواده شي نو چې کله واده نه بعد دا پریگننت شي کنه نو ځان یې دونه نیازبین کړی چې هره میاشت چیک اپ له ډاکټر لزی هغه دومره های انټی بایوټیک داغي هغه ایمیونټی ختم کی دا یوازې د جوړونو خبره نه را دې کې کوشش دا کول په کار زما انګور دا ډاکټر غزل هغه په زندګۍ کې الوپیتیک ډرګز نه خوړلې حالانکه ډینټل سرجن را په هر څه پوهیږي خو چې کلم داسې څه بیماری شي ماته یې پاپا ماله دا ماله دا ماله دا دوایي زه ولې هومیو ډرګ ورکوم خو چې دا واده نه وه نو دا د هومیو نه ډېره خبر نه وه کنه خو بیا هم د الوپیتیک ډرګز چې مطلب کله به بیماری راله نو په هغه بیماری کې چې به یو ډرګز دې وکتل نو د هغې به سایډ افیکټ وکتو چېر دا یو دوایي ده دا زما د دې اوسني مرض د پاره ټیک ده خو د دې سایډ افیکټسونه دي نو یو مرض به ټیک کو لس پیسې واکول په دک وجوهات ماندې زموږ معاشره کې زیات تر خلک غریبانان ډیر دي میجورټي مطلب زبردست 60 پلس کې دا هغه خلک تی چې دي ځان لا
دی ډاکټر ته نشیټلې د کلی ډاکټر ته نشیټلې بالکل اغي په عام ساده ګولو باندې یا د کلی ډاکټر لزیو د دردونو ستنوي صحیح انجکشن لګي د دردونو په هغه وخت لري اغه چې کله هغه بیماری کرانیک شي د جوړونو بیماری ته جوړ شي خوراکونه او زموږ معاشره کې خلک دا د سټانډرد د ډاکټر وسم نه لري چې د سټانډرد ډاکټر ته لړ شي داغه صحیح ډایګنوز شي او داغه په صحیح طریقه باندې علاج شي نو په دې وجه باندې د جوړونو د بیماری شالم د کمزې سره تعلق دی منګور سره نو د جوړونو د درد ګرانو کتونکو د ذهن کې کېنوي چې په هوميوپاتیک کې بهترین علاج تا که بالکل دا اډوکی پړسیدلی وي یا د کلای دا یا دا یا دا سنگلې ډیر داسې موږ وینو چې د جوړونو تکلیف د لاس مکمل نیغیږي نه دا د کشانې بد کشان د شپې ورته ډیر غټ تکلیف چې کله دی په ډډه اوړي ډیر غټ تکلیف دی ته مونږه اوستیو ارترایټس وایو خو بهرحال مونږ ساده الفاظو کې دا خبرې ګران کوتونکو تاسو ته ځکه کوم چې دا د خیبر ټی وی هڅه کوشش دی چې مطلب تاسو ته پښتو چینل درکړی او د پښتنو د معاشري عکاسی یې کړره نو په دې وجه زه تاسو سره په ساده الفاظو کې زه په میډیکلی الفاظو باندې ځکه نه ځم چې دا سو بیا په دې پوهیږي نه خو زه تاسو ته صرف دایم چې اوسنۍ معاشره کې هر انسان لا د تودې سړې نه ځان ساتل پکار دي تودې سړې دي ته وي چې انسان ګرم راشي په یخو اوبو لامبي تازه اوبو باندې دا نه دي پکار باید زنانی کچن کې کارو کې ګرم لړشي په برج باندې یخ اوبو کی یا مطلب یو انسان وادله لړشي هغه کې خوراکو کې کولډ ډرینک ور بزوز کی کنه دي ته مونږ یخ ګرم یا انسان ګرم راشي اے سی تکینی دي ته تودې سړې وي هغه تودې سړې د دې سکن کې د اډوکی کې ور جذب شي او د جوړونو بيماري ته جوړ شي خو زه ګران کتون کو تاسو ته بیا تاسو ته زیره در کوم تاسو ته خوشخبری در کوم چې تاسو په خپل علاقه کې ماته مرزه ماته ضرورت نشته خو زه صرف تاسو ته دا پروګرام د اویرنس لپاره در کوم د اګاهې لپاره در کوم د پوهې لپاره در کوم دا پروګرام چې دا یو فلاحي پروګرام دی دا پروګرام د دې خبرې لپاره نه دی چې ډاکټر رشید راغلی رو ډېرې ښې خبرې کې او ډېر ښه سړی دی او دل زونه جی زما چې کوم تقدیر کوم قسمت ته غل الله مقرر کړ به ماته ملاویږي خو زه صرف او صرف تاسو ته دا پروګرام چې پیښ کوم او راځم او د صحت حوالی سره معلومات در کوم دا صرف د الله د رضا لپاره کوم زه تاسو ته بار بار ویم چې ماته مرزه په خپل علاقه کې یو پوی قابل تکړه تجربه کار هم یو پېټیک ډاکټر ګوره او هغه طرف ته تشریف وړي او هغه نه ریګولر داغه د طبیعت مطابق کورس پوره کوي نو ان شاء الله الله بدله روغ او کامل صحت درکې ګران کوتونکو په دردونو کې ډیر دوايانه داسې دي ډیر دوايانه چې هغه دردونو کې موږ د علاماتو مطابق ورکو پاغي کې ارنی کارا پاغي کې روټ ارا پاغي کې بایو کیمیک میګنیشیا فاسته ټریکسیکم دی اپوساینم دی رستاکس دی برایونیار ډیر دواین دي او دا نمونه صرف ګران کتونکو په دې وجه اخلم کدی پروګرام ته څوک هوميوپاتیک جونیئر ډاکټر ناستی چې هغه ته ایزده کړو چې ځکه چې دا د ډیر شو کالو تجربه راځي تاسو ته د سکرین په پرده باندې شو کوم تاسو ته خیمه بل ګران کتونکو چې هر کله تاسو د ما پروګرام ته کینه نو ځان ته یو کاپی یو بالپین خامخه کچری دامنی او تاسو یو ټیم پروګرام نو زما یوټیوب چینل شته ډاکټر بیسټ هوميوپاتیک ډاکټر عبدالرشید خان هغه سرچ کوي هغه کې بیش میره د خیبر ټی وی او د مختلف اف ام پروګرامونو لري د ما پکې لایو پروګرامونو هغه تاسو سرچ کول شي دین علاوه تاسو چیرینو ټیک ټاک ذریعہ باندې تاسو ډاکټر عبدالرشید سرچ کول شي پاغه کې تاسو ته ډیر څه معلومات زکه چې ما هغه کې دوه دوه منټه وړي وړي خبرې په مختلف ډیزیز کړې نو تاسو ته به هغه ډیر زیات پیدا ملاويږي او دا هغه کې ما د وایم خولې را تاسو ته به کور دننه د دورشل دننه د صحت سہولیات ان شاء الله ملاويږي ډاکټر ستاسو څنګه خبرو کو د جوړونو بيماري دا سي زیات تر چې کله پیشنټس لاشي الوپاتیک ډاکټرز له نوې وته سي درې غټ ټیسټونو لیکي خورازو یو ورکوټه غوڼه تمه اخلو ګران کوتون کو یو ورکوټه غوڼه بریک اخلو چې تزیما مونږ سره اوسي ویلکم بیک ګران کوتون کو خبرې ترې کې د جوړونو بيمارو باندې نو اغه ډاکټر ستاسو تمامل تي څنګه یو پیشنټ الوپاتیک ډاکټر له لاشي نو اغه وته سي درې غټ ټیسټونو لیکي لکه ان ټي سي پي سي اي ان اي او ډي ان اي يا اي ان اي دا غټ ټیسټونو پروفایل ټیسټ وي پدې کې دی وي که ان اے فرض کې پوزېټیو فرالو نو دا سه په جسم کې چې کم سترونګ سوی سیلز وی هغه د خلاف سیلز جوړي او هغه ختمي جی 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 دا سی وی بالکل جی نو دې حق لبنتا سوای دا خو بزو لومبه دا خبرو کوم چې
اخو غټ ډاکټران دي کنه لکه الوپاتیک ډاکټر ته زه همیشه لپاره په سوشل میډیا غټ ډاکټران وایو صحیح او هغه ته موږ نه رسو خو بهر حال موږ به کوشش تا کوو چې موږ د انسانیت خدمت وکړو او سو سو پیرې ما دا ویلیم دی اوس هم د سکرین باندې یم چې زما همیش لپاره په موږ کې دا یو دواره چې الله زما لاس کې شفا واچي او یا الله مال هغه مریض راولې چې تا پکې خیر او شفای خي مال هغه مریض مراوله چې شفا پکې ني باقی دا زما اصول لی په درې واړو کلینیکونو کې چې کله مال مریض راشي نو زه فرست ټایم ټیسټ کوم خو په هغه حالت کې کوم چې مریض اگری وي صحیح ده چې څنګه راشي نو مریض ز جامې ته ګورم چې آی دی د 2500 روپے د ټیسټونو لګول شي او کنه جی بل هره بچی تاسو ته بیا پته یا نو سکرین په پرده به نن ویم چې په ټول پاکستان کې واحد ډاکټر عبدالرشید دی چې زما 200 پیس دی صحیح او زما زوی ډینټل سرجن ډاکټر هارون 1000 روپے پیس صحیح ده هغه غټ ډاکټر دی ٹھیک شو الوپاتیک کنه جی دغه ځان زما انګور دراغیم 1000 روپے پیس دی صحیح د دینه علاوه ز د 15 ډیز میډیسن ورکوم صحیح د 15 لس ورځو او هغه 15 لس ورځو میډیسن 1500 نواله تر 2000 پورې ز چارج کوم صحیح ده خو هغه کې ز میډیسن ورکوم ٹھیک شو ما زما په کلینیک کې هره بچي جګ ګلاس د کپنې نشتا چې مال یو کپنې جګ ګلاس راکړي او پای کې زه وبوس کوم دا پکې نشتا باقی میډیسن چې کم راځي او کم د اصول مطابق پرسنټیج دی مطلب د 100 روپیو یو دوايي دا هغه ماته په 80 روپیز ملایوږي نو مال هغه کپنې والے یو پرسنټیج راکړي 10% 20% خو باقی دا سي نشتا چې هغه مونږ وایو چې را دا زیات تر زو الوپاتیک خصوصا زمازوی ډاکټر هارون چې کله د کلینیک ناراضي هاسپټل نه نو په ګاډي کې ورسره ټیشو پیپر هم پرتی ویو کنه ډیر سیزونه پرتی هغه نمونه نه لمه خو لکه دا وی پلان کې رولولو دا ډینګری رول مې خزه بس ټیک تا صحیح او زه خو مات تلر شو نو مات کې د خپل لاس او چې دوره پر جدا ټیشو را لمه یہ میرے تے پدی لا سم نو چھو مکنا نو الوپیتک کی چرین اگا دا مرض علاج دے پ ہومیوپیتک کی دا مریض علاج دے ٹھیک شو من کاز گورو زکہ چ دا جوڑو نو مریض ما نہ دی دل چ پ الوپیتک ڈرگ سرا خشے ویرے ٹھیک شو خو الحمدللہ ما سر 10 15 داس مریضان خشی ویری چا بالکل کاغه واغو کاغه واغ دا چ انسان گوتی کگیشی دا گوتی کگیشی دا کلایان یاد از یو نیغینا هغه الله رب العزت صحت یاب کړی او الله ول روح صحت ور کړی نو زه بیا یو پیر بیا تاسو ته ګران کو تون کوې مچ ير تاسو په خپل علاقې کې یو پوی قابل تکړه تجربه کار هومیوپاتیک ډاکټر وګوره هغه طرف ته لړشه داغه طبیعت مطابق کورس وکه او ان شاء الله امید درب نه ساتم خو کلاسیکل هومیوپاتیک ډاکټر ته لړشه وس کلاسیکل هومیوپاتی څه شری کلاسیکل هومیوپاتی هغه ته وای چې یو ډاکټر دوايي تا تخپل جوړ کی لکه تا ته د کپنیانو دوايي نه در نه کی تا ته چې د ډرګز جوړ کی دوايي کم ډراپس ته کم ټابلیټس چې دا خپل جوړ کی دا هومیوپاتیک کلاسیکل علاج دی او که تا ته د کپنو نمبر د لدر کی او سیرپ د لدر کی او کپسول فارم کې در کی کنه نو دا هومیوپاتیک ډرګز دی خدا کپنې جوړ کړې د مختلف قسم کمبینیشن نه تیار کړی او تاله تیار در کړی خدا مونږ سره داسې لیبارټری نشته چې مونږ په دې کمبینیشن کې دا وګورو چې دې کې هومیوپاتیک ډرګز دي ک الوپاتیک دي ک هربل دي سدي پکې نو په دې وجه باندې هغه ډاکټر ته ځې چې کم هومیوپاتیک ډاکټر تاسو تخپل دوايي تیاری او خپل سټیکر په لګي نو دا پیور هومیوپاتیک ډاکټر جی ٹھیک شو جی ٹھیک شو ډیر مننه ډاکټر صاحب راځو نو کوېسچن باندې خړم به تاسو د کلینیک اډرس پروایو نو سر پلیز خپل اډرس په خپل باندې منشن کړئ جی د نمکه هرا بچی ما ادا د کتون کو ته وې چې مال مرزه او جی بالکل یو پوی ډاکټر لالر شه خو بهر حال دا خبره ته بار بار کې نو زه بیا هم ګوري اساسو زیات تر ګلې په اډرس باندې راځي صحیح دی جی نو سر پلیز اډرس ګران کو تون کو دا پروګرام چې دا د اویرنس ته د اگاهره دا یو فلاحي پروګرام دی دا ز د زړه نه د نیت نه خاص د الله د رضا لپاره کوم
شکر الحمدللہ دا اللہ ډېر لوی رحم دی درې بچی ډاکټران دی جی او دا اللہ ډېر لوی فضل دی ما سره الفاظ نشته چې زه دا اللہ تعالی شکریا په کوم الفاظ ادا کړم خو کچره تاسو زمان خواهش لره ستاسو زړه وي ستاسو سوچ وي ستاسو ضمیر دا وي چې موږ ډاکټر عبدالرشید خان له تلل غواړو نو هرکلی ورته ویم موست ویلکم ورته ویم خو مهرباني به دا کوي که په ما احسان کوي ما نه علاج کوي نو دوه ورځې مخکې کال کوي نمبر اخلي ځکه چې ډېر زیات رش وي او بیا زه خفه کېږم چې انسان په خوشحالۍ راشي او ما نه خفه لړ شي خفه داری چې مطلب در انتظار وکړي زموږ پښتنو معاشره کې برداشت نشته صبر نشته نو کوشش دا کوي چې دوه ورځې مخکې کال کوي نمبر الی ګران کتونکو زما درې کلینیکونه دي یو په سوابه کې دی یو په مردان کې دی یو په چارسده کې دی په سوابه کې پیر منګل سوابیوال ورته ګل او پنځمه وایي او پیر منګل ورته موږ وایو او ډېر ورته ګل نه وایي نو خیر بهر حال پیر منګل چې دا د اردو لفظ دی نو پیر منګل زه سوابه کې یم جهانګیره روډ باندې علاج میډیکل سنټر کې ناست یم دینه علاوه بد جمعرات زه په چارسده کې یم بد جمعرات چارسده مین فاروقی اعظم چوک المصطفی پلازا فرسٹ فلور ژوندون هومیوپیتھک کلینک ډاکټر عبدالرشید خان د دین علاوه په مردان کې زه جمعه او هفته د اتوار زما مکمل چټی وی جمعه هفته مردان کې شمسی روډ نس قائد اعظم کالج ژوندون هومیوپیتھک کلینک ډاکټر عبدالرشید خان ګران کتونکو دا ثوابه کې کوم علاج سنټر دی دا یو ډاکټر او هغه پری خو د علاج په نوم باندې مشهور دی نو په دې وجہ په ثوابه کې علاج سنټر دی او په مردان او په چارسده کې ژوندون هومیوپیتھک کلینک دی خو چې هر کله تاسو تشریف راوړئ نو کوشش دا کوي چې دوه ورځې مخکې درې نمبرې تاسو سره په سکرین باندې ښکاري په دې باندې کال وکړئ دین علاوه تاسو مانا مشوره مغشتی شي ډېره مننه ډاکټر صاحب راځو بل بیماری سایټ عظما بی بی د مظفر آباد سره تعلق ساتي عمر 30 سال دی ګال بلیډر سٹون دی وته د ګال بلیډر باره کې هم ډېرې پیری خبرې کړې دي او بیا به په دې ټاپک باندې دا خبرو کو چې دا غټ ډاکټران خو یې بس لري کوا مو وايي دا مل لري کا ولې ولې لري کا دا چې الله پاک دې انسان کې جوړ کړی دی نو د دې یو ډیوټی را الله پاک انسان کې یو آزاد اسی نشتا چې هغه به مقصد یې بشکره بالکل نو دې سره علاج نشتا دا پتریخ کې دن نه چې کم لیک ور دے پاره کې دوه قسم سٹونز کې یو پیګمنٹ سٹون دی یو کولیسٹرینیم سٹون دی زیات تر فیمیل کې د دې میجورټی زیات دی او په میل کې لکونتي کم وی نو د دې لپاره په هومیوپیتھک کې بهترین علاج تا خو کوشش تا کوي کوشش تا کوي چې زیات تر مرغن غذای مخره د دې لپاره چې رینو دا زیات تر زنانو استعمال له ساګم ډیر زیات دی بالکل د سلادم ډیر زیات دی بل د زنانو اکثر د خولې خوندم خرابي کنه چې سار را پاسې ځکه دې خوله نه پاک نه پاکي جی لکه مطلب دا رې چې زنانا په هغه ټیم خپل پاکي چې کله دا پړونی په سر کې کنه نو دندا سره دندا سو لګي بالکل اي وړو کور ته خیال کوي وړو کور ته خیال کوي زدار لاړ مجرا علم کنه بالکل هم نه دي د دینه علاوه د دې خپل پاکي دل نشته او الوپیت مونږ د ډاکټر صاحب راځو دا خبره کوم د بریک نه پس جاری ساتو نو ګرانو غتون کو خپل ور کوټه خوني د ما چټ زیما مونږ سره اوسې کوم به ګرانو غتون کو ډاکټر صاحب خبرو کا د دندا سي نو راځو هغه ستوري او ډاکټر صاحب سوې جی ډاکټر تاسو زه لکه همیش ته پاره ګوره جی چې کله الک جی نه واده کی دا امزولی اها صحیح ده خو چې ګورو نو تندر په خزر اپریوزی په سړی نه بالکل همدا سي دا سړی چې ری دي د صحت خیال ساتي خزه زمون چې را په معاشره کې دا بس دا وی زلوی شو ما خاون مو کو بچی مول رول بس ختم ختم یس بس نور څه کار نشته جی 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 او چې بچی لک زلمی شي بس بیا کټ کې ناس یو رخ وجود می ټیک نه لري د زویل د جنیر تر کور کوا نو بس بیا ورته مکمل کی نه کنه نو بیا سوشي بس دی جام شي دردونه او بیماره مختلف مختلف خود ټول نه اهم خبره چیرې د زنانو بیماره چې زیات لري دی خله نه پاکي ټیک شو خله
لکه طریقه داره چې کم انسان وای چې زما دی عمر زیاتی نور خو رب کوي کنه بالکل کم عمر زیات عمر ده د رب کار دی خو کو یو انسان وای چې زره په صحت روغ محتاج لري نشم دی دی ما خوتن او د کېدو کې چې سټم دی او د کېږي ډیره برشو کی مسواک کی ارس چې کی خو چې دی خله پاک کی کم انسان چې خله پاک کی دی سار را پاسی د په خلو خله کې بد ترخه وبني صحیح مطلب د در خله نه بسمل نزی صحیح ده او تاسو ګوره چې څوک د صحت خیال ساتي نو دا خبره ټیک خبره ده بل یو لوخې دی او هغه کې مطلب سالن پروت دی او یو انسان سالن خوړ اک ټیم راواله په یو بو یو زم پاکیږي ټیک ته خو کدی باندې شپه تیر شو بالکل او بیا سار نو بیا بغیر د شوړې نه هغه هغه پلیټ ته نشي نه پاکیږي بالکل د کشان مثال له خلیم دی چې له خلی ری صفایي و نکړه او سار را پاسی نو چې کم غندونه دي کم خوراکونه غدي ورو کې نه نوځي نو دا غم استوالوزی او بس ټول عمر دخلي بيماري وي مو چې ګورو میجورټي فیمیل چې دي نو فیمیل ته د دې خلي د وجه ډيري بيماري لګي صحیح شو ګران کتون کو ټوکه بوم کو خو د ټوکو ټوکه کې بزرب داسې مطلبي خبرې کوم چې سونه د ما خويندې میندې او د چا غونه حيات دي یا ما شومان جنکې لري پیغلې لري دي ته خواس کوم چې سټیم او د کېګه نو باقاعده باقاعده مطلب دا لري چې خله برش وغیرہ کوي ز پخپل چې کله کمره کې او د کېګم نو زه ټول له आवाज هم ورکم داسې هفتنی مکه دوه سلور ورځې بعد کورواله ته سپیشل ویما چې خله لري پاک کړي را نه وي بالکل ما برش کړي لري کنه صحیح صحیح نو دا لازم خبرې لري او شکر الحمدلله دا نه چې زه ډاکټر یم زه بخخه دوايانې خورم مخپل صحت چیرینو بل غذا په خوراک کې باقاعده زما یو ټیم ټیبل لګیدل لري زما د روټي یو ټیم ټیبل لري په کوم ورځ به سخرو په کوم ورځ به سخرو کنه نو په دې ترتیب چې انسان زی یو ټیم ټیبل ماندی تاسو دې آرمی سایت تک وګورئ د دې دی لایف ته وګورئ د دې وجودونو ته وګورئ نو دا دی یو سکیجول جوړ کړی په غیر روان دي او چې کوم انسان تاسو داسې بزنس مین وګورئ یا کریانې والا یا هوټل والا وګورئ کنه بس غټ غټ وجودونه یو په پته نه پویږي د ځان بالکل د ځان په پته نه پویږي کنه نو لومبي جان دي بیا جهان دي نو صحت خیال ساتل پکار جی ډاکټر صاحب کیسه خوش وکنه نو ګال بلډر سٹون چې دا ایشو موږ څنګه ختمو سای ساين اف سمپټم سری دا ایشو ختمولو جی سم میډیسن ها یو هو دل دا پکار دي چې لکه کم سیس کې کیلشیم ډیر دی د دې استعمال کم پکار دي صحیح ده یعنی ساق شو یا مطلب سلاد وغیرہ شو په فروټو کې چیرینو د امرودو د دانې نه دي دا ډېر خطرناک دي دم د ګالبلډر سٹون د پاره چې مطلب پین راولي کنه صحیح ده دین علاوه لکه بار بار اکثر وینم چې سونه د کور جنکېری خزيري دي همیش ته پاره مطلب دار چې ځان لا چټنیانې مټنیانې جوړي او دا وي چردا خامخه ناري نه دا دغه نه کې جنکې خامخه دا کې بل دا فاست فود چې دام خطرناک دي خنه دي د دې نه علاوه په هوميوپاتیک کې د ګال بلډر د پاره چې کومه بهترین دوايي را او د ګال بلډر سٹون ختمي نو هغه کارډس میریانس دوايي را کارډس میریانس صحیح دا د ویل مار شوابې د راوال د جرمني شل شل کتری ګټو بو کې چې خو چې کوم سیس کې مطلب مورغن غذای نه دی پکار او چې کوم کې کیلشیم دراغه استعمال نه دی پکار ان شاء الله چې الله بوله صحت ورکي او د دې سرجری بالکل نه په کار په خپل علاقې کې یو پوهه هوميوپاتیک ډاکټر دی کور ولې لړشي ان شاء الله الله به شفا ورکي بالکل ډاکټر صاحب څنګه تاسو کنه دا فیمیل زیات دا زنانه ساق شو دا شین خوراک ډیر زیات کوي او کومه کو ډاکټر صاحب ریج شو دال شو لوبیا شو چانه شو په دې کې هم دا کاڼي او شګي دا وی بالکل اثرات پکشتا او ابلو زو سبزی مو غشت نو ماته سبزی سو شو مې زلور زرو وی دا ولې مې دې کې دا و 100 روپو پمن کې دا پمن کې وختو دا پمن کې په 200 روپیا کیلو صحیح بالکل جی رازو بل ایوب خان د شانګلی سره تعلق ساتي عمر 45 سال دی ډاکټر صاحب فالج مسله دا ورتا دا پیرالایز خو لکه مطلب په الوپاتیک کې هم علاج سلوري دا سی کوئک انسان نو چته چې یک دم لاس کار شروع کیا مطلب په کار شروع کی ٹھیک شو نو زم د دې په دې کې یو انسان یو پوی هوميوپاتیک ډاکټر ته لړ شي نو کاغه رائټ سایډ پیرالایز شي یا لیفټ سایډ وي صحیح بهترین دوايان پکشتا بهترین چې کوم خدای دا
او مطلب دار لکه غو میزایل غونته کار کوي کنه هغه کاستیکم دا ټاپ د وایره پر 200 کې دوه ټایما خو که پرس کا های پر ټینشن مریض وي بلډ پریشر یې های کیږي نو بیا ورسره راول فیا مرګری کې پکی هو طاقت کې د دین علاوه کوشش کول پکار دي چې د روجو نه پریزو شي د غټي غوخ نه پریزو شي د مالګ نه پریزو شي د غړو نه پریزو شي او دې د پالج مریض دی کوشش تا کوي چې دی پیزوتراپی مطلب چې کوم مساج دی چې دا غي خو مطلب دار چې نه دا غي وړي وړ ماشينان مریض تیری د هر ایریا خپل خپل مساج کیږي هغه وایبریشن کیږي کنه نظم کدا و شو نو لکه بهتره ډاکټر سی تاسو د فالج خبرو کبه د ایکسرسایز باز ټایم تاسو ول چې فیزیوتراپی نو فیزیوتراپی ساید افیکټ هم کې دی شی باز ټایم دا غي بچی شتا فیزیوتراپی ساید افیکټ خود عمر نشتا سمره چې د ډرګز دی کنه نو پدی و جما د موږ دا خبره کو چې لکه هومیوپیتیک علاج شي نو ان شاء الله چې ورته پلس فیزیوتراپی شي نو د انټرنل سیستم کې با ساید افیکټ نه راځي پرسته دا سیاغه های ډوز والا الوپیټیک ډاکټر ورکی کنه نو هغه ته نور سم مطلب بیماری راتلی شي ٹھیک شو ڈاکٹر صاحب مونږ سره بلا شی کوسچن پاتې شوې پدې کې کومګه راځو نو دا پروگرام ټایم مونږ سره ډېر شارټ وی نو مختصر بوایو مریم بیبی د مینوالی سره تعلق ساتي عمر 30 سال دی بی اولادی مسله دا ورته ډاکٹر صاحب بی اولادې ماندې خو بزې ما هره بچی چې نیکسټ پروگرام کې بدغو کو زګه دا ډیټیل سره ان شاء الله دینه بعد چې کوم پروگرام دی هغه په دې ماندې خبرې کو ګران کتون کو ز بیا تاسو صداوي ما کړه چاته ایزوسپرمیا وی اولیگوسپرمیا وی یا د زنانو د ټیوبس مسله وی یا نور د مسله وی ایشو وی نو تاسو مطلب دارې په خپل علاقې کې یو قابل هومیوپیتیک ډاکټر وګوره ورته لړشه ان شاء الله امید درب نه ساتم چې الله رب العزت په دا خوګه مې و تاسو له د اولاد په شکل ان شاء الله درکې جی ډاکټر صاحب وخت موږ سره ختمې دوه ولې یو ورکوډونه میسج ورکې خپل کتون کو ته بیا موږ اختتام کو صحیح ده ګران کتون کو وخت پای ته رسیدلې ز کله کله ټوکی ټکال کوم خو سره په دې خاطر کوم چې کمی دا خويندې میندې پروګرام ته ناسې چې دی بور نشي او دې پروګرام نو خوندونه مزه واخلي نو که داسې س الفاظ غیر اخلاقی خو بنی ان شاء الله خو زه چې دې پروګرام کې ناسې ز دې لپاره ناسې د ماته مخامخ خويندې میندې لونه ناستري نو د دې لپاره زه بخنه بغواړم ګران کتون کو په دې ټول پروګرام کې کدا یې الفاظ زما د خلین ختلی تاسو باندې بد لګی دلی تاسو ته په دوک ملو شوی تاسو ته په تکلیف ملو شوی نو دوانه لاسونه جوړ کوم بخنه غواړم د لوی الله په امان یو جهان مننه ډاکټر صاحب ګران کتون کو دغه زمونږ خبرونه راکې اجازه د بل پروګرام پورې د لوی الله په امان